بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. پرون موږ تاسو د ترجمې په باب مقدماتي خبرې د آداب او د څه شرایطو په لحاظ باندې خبرې وکړې، چې د هغه په ځایل کې آخرنی خبر دا وه چې سره له دې نه چې نیت هم صفا وي، تقوا هم غوره کړي، د ګناهو نه هم سړی توبه وباسي، ظاهري او باطني طهارت هم په ځان کې راولي، بیا هم چې قرآن عظیم شان تلاوت شروع کوي یا د قرآن عظیم شان د معنا د زده کړې اراده لري، نو چې شروع کوي د الله تعالی په اسم به استعانت کوي، بسم الله به هم ورته وایي. نورې خبرې مو مخکې کړې دي. اوس د دغه بسم الله په متعلق کې لږ لږ خبره وکړو. بسم یعنی بی اسم شروع کوم زه په نامه د الله تعالی چې داسې الله چې رحمان او رحیم ده. په دغه کې یو څو خبرې دي. اول خبره ده چې د الله تعالی په نومو باندې استعانت سبب د حل د مشکلاتو ګرځي، د خدای پاک د طرف نه د رحمت دروازه سړي ته خلاصیږي. خو په دغه بسم الله کې درې نومونه د الله تعالی دي: الله، الرحمن، الرحیم. دا درې نومونه ذکر شوي دي. په دغه درې نومو کې حکمت الهي دا ده چې د الله تعالی چې څومره نومونه دي هغه ټول نومونه مندرج دي په دغه درې نومو کې. دا اصل د ټولو اسماء الله د پاره دي، د رب کریم په زرګونو نومونه دي، د ټولو د پاره دغه درې اصل دي، اساس دي. خو په دغه درې کې درې شیانو ته عمده اشاره ده: مبدا، معاش، معاد. مبدا دا معنا ابتدا د خلق چې دا دنیا چا پیدا کړې، معاد چیرې به ځو، آخر ځای به مو کوم ځای وي، معاش ته د مابین د دنیا د زندگی حالات. په الله ټکی کې اشاره وکړه مبدې ته، چې الله د موږ خالق ده، د موږ مالک ده، د موږ رازق ده، هغه ذات ته چې ټولو صفاتو د کمال لاره باندې متصف ده، د ټولو عیبونه منزه ده، د همیش دپاره ژوندی ده، مرګ په ده باندې نه راځي، دی چا پیدا کړی نه ده، ځکه پیدا کول په هغه چا کې راځي چې هغه نه یې. د الله تعالی وجود واجب ده، واجب هغه ته ویل کیږي چې عدم سابق نه لري، عدم لاحق نه لري. وجود د رب کریم واجب ده او وجوب لذاته ده. دغه الله نه بغیر بل هیڅوک داسې نشته چې دغه صفت خالقیت په ده کې راشي چې بل ته وجود ورکړي، ځکه د الله نه سوا چې څومره مخلوق ده هغه خپل په خپل وجود کې بل ته محتاج ده. چې څومره مخلوقات دي، که ملائکې دي، که انبیا دي، که اولیا دي، که انس ده، که جن ده، که عرش ده، که فرش ده، دا ټول نه وو بیا الله تعالی پیدا کړه، بیا به ټول نه یې، پانې کیږي به. اوس نو په مخلوق کې داسې څوک شته نه چې د هغه وجود واجب وي چې بل ته وجود ورکړي، نو معلومیږي چې د دغه موجوداتو نه د باندې د دائرې د خلق نه د باندې یو ذات ته چې دغه مخلوقاتو ته وجود ورکړی هغه الله ده. نو مبدی ته اشاره ده پیدا کوونکی د ټول عالم دا الله تعالی ده، بل داسې څوک نشته چې هغه پیدا کول د مخلوقاتو وکړي. نو په دې کې به موږ خپل مالک ذاتي وپیژنو، خالق وپیژنو، رازق وپیژنو، چې پیدا دی یو د موږ ټول اختیارات دي،
د موږ ځان د موږ مال د موږ اولاد دا ټول د دې د ټول مالک دی دا نو د په حکم چلی او رحمان دا معاش ته د دنیا زندگی ته اشاره ده ځکه موږ تاسو ته استادان په کنکیو کتابو کې ترجمه د رحمان چې کوي اده چې کوي هغه ذات چې مهربانه ده په دنیا کې په ټول مخلوقاتو نو دا د دنیا معیشت د دنیا ضرورت پوره کول دغته د معاش حالت ویل کیږي دا ټول ضرورت انسان د ټول مخلوقاتو چې پوره کوي الله تعالی پوره کوي او رحیم هغه ذات ده چې دای مهربانه ده په مؤمنینو باندې په آخرت کې آخرت اشاره وشوه معاته چې د موږ بل زندگی را روانه ده موږ به بیا ورزو په بل زندگی کې به د الله تعالی حضور ته وړاندې کیږو اوس نو چې زندگی ته سړی فکر وکړي یو یې مبدا ده یو یې معاد ده دا مابین زندگی دا ته معاش ویل کیږي وای په دغه بسم الله کې دغه درې نومونه د الله تعالی جمع کړه اشاره یې وکړه دې ته چې انسان په معاش باندې د مبدا او د معاد نه غافل نه شي مبدا یې مخکې ذکر کړه معاد یې شاته ذکر کو مابین کې دا د معاش زندگی نن چې ټوله دنیا ته فکر وکړو چې څومره کفار دي چې څومره کفار دي دنیا دي د مبدا او د معاد نه غافل دي ځکه م احادیث مبارکه وکي چې چیرې مو اورو څوک چې ایمان لري په الله او په ورځ د آخرت من کان یؤمن بالله والیوم الاخر دغه دوه ډیر ذکر کیږي وای څوک چې د الله نه غافل نه شي څوک چې د آخرت نه غافل نه شي هغه بیا ګمراه کیږي نه نو کفار خو علی العموم د خپل خالق نه او د هغه آینده زندګۍ نه د دواړو نه غافل دي بلکې منکر دي د دنیا چې څومره ګناهګار مسلمان دي اخو کفار دي چې څومره ګناهګار مسلمان دي هغه باندې چې سړی نظر وکړي د دغه معاش دی وجه نه غافله شوي دي د مبدا او د معاد نه دنیا ډیره شوه سهولیات ډیر شوه دستي په کور کې نارواوې شروع شي په دکان کې نارواوې شروع شي په کاروبار کې نارواوې شروع شي د ګټلو دپاره دروغ وایي د ګټلو دپاره د سود لیار غوره کوي د ګټلو دپاره چې په غلا یې پیدا کوي چې په غلا یې پیدا کوي چې په رشپت یې پیدا کوي چې په یغه یې پیدا کوي خو چې په کومه لیار پیدا کیږي پیدا کوي الله یې ویر ده چې بیا به پښتانه راپسې ځي قیامت یې ویر ده چې بیا به عذاب وي نو چې څومره ګناهونه کیږي دا د خواهشات نفسانیه دي دا د معاش د وجه نه انسان د مبدا او د معاد نه غافله وي نو دغه هر کار په سر کې به اول بسم الله ویای وای د هر کار په سر کې انسان ته تنبیه ده چې ماړې خوري بسم الله ورته ویای مبدې ته به اشاره دغه روزي ماته الله راکړي دستي به هغه مبدې ته اشاره شي چې دا روزي ماته الله راکړي او معاش ته معاد ته به د اشاره د دغه روزي بیا د مانه د دغه شکرانې پښتنه کیږي چې دا ماته چې خدای پاک روزي راکړي د څه دپاره راکړي که زه د دغه نعمت نه شکرې وکم بیا خو ما پسې عذاب را روان ده او شکر د نعمت واجب ده شکر د نعمت واجب ده او شکر ویي دې ته چې ټول هغه څه چې خدای پاک چاته ورکړي د څه دپاره یې ورکړي په هغه کې مصرف کړي نو په دغه هر کار په سر کې بسم الله کې عینې دغه ته تنبیه ده چې د مبدې نه او د معاد نه سړی غافله نه شي بسم الله الرحمن الرحیم بیا که سړی فکر وکړي د دغه بسم الله دا لیکل دغه رسمي خط به یم د قرآن عظیم شان د طرز موافق وي سین به غاښونه لري میم به هغه ګرد کور لري دا موږ خو تخفیفونه دي په لیکلو کې هم ډېر تخفیفونه یي او ب ا به داسې ولاړه لیکل کیږي خو دلته په ب کې یوه نکته ذکر کو ابتدا د حروف خو په الف باندې راځي الف با تا سا حروف هجا د الف نه راځي د بسم الله په سر کې په بی ابتدا وکړه الف نه راوړ دلته بعض عجب تفاسیر نکته ذکر کی وای په الف کې ترفوع ده الف ولار ده په یغه کې ترفوع ده بی پرته ده په یغه کې تواضع ده اوس نو اشاره یې وکړه دې ته اولا انسان ته چې باید په ځان کې عاجزي پیدا کړي خو بیا بلې نکتې ته وګورو
دا بيدی بسم الله چې موږ تاسو ټول قران عظیم شان نو وګورو دا بيد سي ولاړه را لیکلې ده اوس بيخو پرتاوي بيخو پرتاوي او دلته لیکل کیږي ولاړه اشاره ده دې ته من تواضع علی لا رفعه الله څوک چې د خدای د رضا د پاره عاجزي غوره کی په هغه کې بیا خدای پاک رفعت راولي بې پرته ده خو دغه بې کې چې تواضع ده دستي خدای پاک عظمت ورکو ته راپوی ورکو په الف کې لوی وه په هغه کې باندې ابتدا نه راغله په بې راوسته بې کې پرتوالی ده خو لیکن د په سر کې دستي جګواله راغی ځکه چې څوک چې تواضع وکړي د خدای د رضا دپاره الله تعالی به په هغه کې رفعت راولي بسم دا جار و مجرور دی جار و مجرور متعلق واری متعلق دی دا متقدم که متأخر صرفی و نحوی خبری پکن که یو کتابو که مگو تاسی اوری دلی دی دیر علماء پا دی دی چه متعلق مؤخر ده او آغا دی افعال خاصه و نده چه آغا کم پیل تا شروع پا که دیگه نبا علت پسر که زیکر که بسم الله الرحمن الرحیم اقرأو مثلا لکه قرآت شروع که دا برست بی دا دی چه دی پاره لپاره دی اپادی دی اختصاص دلت عقدی دی توحید تا اشاره ده موگا پا طول امورو که محتاج یو اللہ تیو دا نور اسباب و وسائل دی دیگو نخو اللہ موگا منع کردی نیو دنیا خو دار دی اسبابو ده خو عقده با مداوی چه سبب موسیر نده موسیر اللہ تعالی ده دا ظاهری اسباب معطل ندی عباس ندی دی اسبابو نم منعات ندر آغلی خدای پا حکم دی اسبابو کرده لیکن دا تخصیص چې در عبادت شو چې خاص په نامه د خدای پاک استعانت عقیدی توحید ته اشاره ده چې د موږ مشکل کشا حاجت روا صرف او صرف یو الله ده دا نور امور ټول دا وسائل دي اسباب دي موثر حقیقي په خپله نه دي بسم الله الرحمن الرحیم بسم شروع کوم موږ تاسو خو ګوره داسې معنا کوو شروع کوم معنا خو د بسمې نه ده او خود یغه مقدر ده ابتدی او اوس بسم الله الرحمن الرحیم ابتدی او خاص په نامه دی الله تعالی دس الله چې ډیر رحمان او ډیر رحیم ده دیغه په نامه باندې ابتدی او زه شروع کوم دغه ځایم چې موږ پام وکړو د کشرانو موږ دس معنا ورېدلې چې شروع کوم په نامه دی خدای موږ سکوي چې معنا دی بسمه دغه ده هغه دی متعلق معنا ده خپل دی بسمی معنا دا شو خاص او خاص په نامه دی الله چې رحمان او رحیم ده دیغه په نامه باندې خاص ابته دی او زه شروع کوم او چې خاص دی د په نامه زه شروع کوم دای مشکل کو شاحه حاجت روا ده خدای پاک به د علم لیار را تخلاصی دی مشکلات او لیار به را تحل کی خپل مقصد منزل مقصود ته به مو الله تعالی رسی بسم الله الرحمن الرحیم د دینه بعد اجمالی بیان د حمد وکړو بسم الله الرحمن الرحیم خاص په نامه دی الله چې ډیر رحمان او ډیر رحیم ده د دغه بو یو ترجمه کې لږ دا خبره واضح کو رحمان او رحیم دواړه صغیر دي مبالغه دي خو فرق په دې کې ده رحمان عام الرحمت رحیم دائم الرحمت نو ځکه په دنیا کې د رحمان معنا خلو رحمت د ده عام ده انس و جن ټول مخلوق چې ده د الله تعالی په رحمت باندې چلیږي خو د آخرت رحمت بیا دائمي ده په یغ پنا نه راځي عام الرحمت تام الرحمت رحمان هغه ذات چې رحمت د ده عام ده هر چاته ده رحیم هغه ذات چې رحمت تام ده ختمیدون نه لري دائمي ده زوال نه لري الحمد لله رب العالمين حمد چه ده الله لره ده دسی الله چه رب دی طول مخلوقاتو ده الحمدو که الفلام لپاره دی جنس یا دی استغراق هر فرد حمد دی ار حامدنا چه صادر شوی په هر زمانه که خاص الله لره ده هر فرد حمد دی هر حمد ویون کنا په هر زمانه کې چې صادر شوی ده هغه خاص الله لره ده اوس دا درې تعمیمات چې هر حمد
د هر حامد نه په هر زمانه کې دا د چیش نه معلومیږي او دا تخصیص چې خاص الاله را ده د چیش نه معلومیږي. نو وای تعمیم د حمد هغه د الفرام نه معلومیږي چې الفلام لپاره د استغراق د هر فرد حمد او تعمیم د حامد د نه ذکر د حامد نه معلومیږي. دلته خو داسې خاص د چا حمد نه ذکر کړی چې د پلانکي حمد مختص په الله تعالی پورې. هر فرد حمد د هر حامد نه چې حامد ذکر نه ده نو د عدم ذکر د حامد نه تعمیم د حامد ده. په هر زمانه کې دغه تعمیم د جملې اسمیه نه ده، دا جمله جمله اسمیه ده، دلالت کوي په دوام او په استمرار باندې. او تخصیص د لام نه معلومیږي. الحمد هر فرد حمد د هر حامد نه په هر زمانه کې چې صادر شوی ده لله خاص الله تعالی لره ده. حمد اظهار د صفات کمالیه ورته ویل کیږي چې د چا د کمال صفت اظهار وشي دغه ته حمد ویل کیږي. اوس نو دستي سوال واردیږي چې موږ د یو چا د علم صفت کوو، صفت کمال ده خو د بنده صفت مو وکړو، دا حمد خو د بنده شو. او ته ویې چې هر پر د حمد مختص په الله تعالی پورې ده، بل چاته نه ده. نو جواب دا ده چې دا هر چاته چې کمال ورکړی بیرته الله تعالی ورکړی په یغه حیثیت باندې دا حمد په واقع کې رجې بیرته الله منعم ته شوه. چې چا منعم په چا نعمت کړی د یغه نعمت موږ اظهار کوو چې پلانکي ته خدای پاک ښه علم ورکړی. اصلي رجه یې دغتې کیږي چې الله تعالی ښه علم ورکړی. نو دغه حمد چې د بنده کوو دا هم په واقع کې حمد الله تعالی ده. حمد اظهار د صفات کمالیه و د خدای پاک د شان سره چې څه مناسب دي هغه ټول صفاتو باندې موږ عقیده لرو. د خدای پاک دوه قسمه صفات دي، صفات ثبوتیه، صفات سلبیه. په بل اصطلاح تحمید، تقدیس. یو قسم داسې صفات دي چې د الله د تان سره لایق دي د اتصاب په لحاظ چې الله تعالی په متصف ده. یو قسم داسې صفات دي چې الله تر منزه ده، تر پاک ده. خدای پاک جسم نه لري، خدای پاک مکان نه لري، خدای پاک واده نه لري، خدای پاک اولاد نه لري، خدای پاک مور و پلار نه لري، خدای پاک خوراک نه کوي، خدای پاک چکاک نه کوي، جماع نه کوي، مرض په ده باندې نه راځي، احتیاج په ده کې نشته، کڼوالی په ده کې نه راځي، ړندوالی په ده کې نه راځي، عجز په ده کې نه راځي، ګونګوالی په ده کې نه راځي، جبر په ده باندې نه راځي، بې ارادې د ده نه. دا چې څومره نقصانونه دي د دغو ټولو نه صفایي ته تقدیس ویلی کیږي، صفات سلبیه ورته ویلی کیږي. او دا چې الله خالق ده، مالک ده، رازق ده، رحمان ده، رحیم ده، غفور ده، تواب ده، چې دا صفات چې ورته ثابت دي دغه ته صفات ثبوتیه ویلی کیږي. اوس دا اظهار د صفات کمالیه و دا ضمنن متضمن تقدیس لرم ده چې په ټولو صفاتو د کمال متصف ده، نو د ټولو عیبونه پاک ده. ولې که عیب ورته راشي بیا خو صفات کمال رانغی. نو جامع جمله ده د رب کریم د شان سره لایق حمد د الله په کلام ادا کیږي، موږ نشو ادا کولای. خدای دې متعال موږ ته تعلیم راکوي د ما حمد په داسې جمله ادا کوي. الحمدلله هر صفت کمال هغه خاص او خاص الله لره ده. په بنده کې که صفات کمال شته خو ورسره نقصان هم شته. علم راځي، جهل هم راځي، حیات راځي، ممات هم راځي، قدرت راځي، عجز هم راځي، بنا راځي، ړندوالی هم راځي، اورېدل راځي، کڼوالی هم راځي. دا ټول شیان په بنده کې راځي، په مخلوق کې راځي، خو الله تعالی کې دا یو نقصان هم نشته. حمد ده الله لره. دوم تعبیر مخکې مالک درته اشاره د شکر وکړه. یو حمد ده، یو شکر ده. څوک د دې په منځ کې فرق نه کوي. او څوک چې دا د هغه مورد په لحاظ باندې او د متعلق په لحاظ باندې چې موږ فلسفي کتابونه منطق چې ذکر کوي په هغه لحاظ باندې خود څه فرق کوي، خو دې دپاره چې عام مرګري په دې باندې پوه شي، دا حمد رأس الشکر ده، هغه اعلا پرد شکر ده. شکر صرف العبد جميع ما انعم الله تعالى عليه الى ما خلق لاجله. صرف کول دی بنده ټول هغه شیانو لره
چې الله تعالی د تو ورکړی دی د کوم مقصد لپاره چې پیدا دی هغه د لپاره پیغه کې صرف کی اوس موږ ته الله تعالی د اول وجود را کړی دا ژوند را کړی دا د سر نه تر نوک د موږ وجود د یو عظیم نعمت ته چې خدای دې متعال په موږ کړی دغه قالب د موږ دا بدن د موږ تب په هغه لار کې صرف کوو چې په کوم باندې الله خوشاله کیږي پیدای دې چې دې پاره یو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نو دې دغه بدن شکرانه به ادا کوو په عبادت خدای دې متعال زړه کې به ایمان راوړو اعزاب ټول په عبادت باندې مشغوله کوو بیا ګوهی نعمتو ته وګوره سترګې دې څه دې پاره پیدا کړی دي چې سړی قران عظیم شان ته په وګوري کتابونه نور مطالعه پوکي او جماعت چې دې دغه لارې ته په وګوري نیکو خلکو ته په وګوري کعبې مبارکې ته په وګوري د دغ دپاره الله نه دی پیدا کړی چې پردی نامحرمو ښځو ته ګوري الکانو ته په نظر د شهوت باندې ګوري یا بلډینګو ته په نظر د رغبت باندې ګوري چې داسې بلډینګ د ما هم وای داسې د ما هم وای مارکیټو ته دغو شیانو ته موټرو ته په دغه نظر باندې ګوري د دغ دپاره خدای پاک نه دی پیدا کړی غوږونه یې د دې دپاره پیدا کړی چې د الله کلام واوري وعظ و نصیحت واوري ذکر په واوري د خیر خبرې په واوري دغه دپاره نه دی پیدا کړی چې په دغه سروزونه واوري په دغه غیبتونه واوري په دغه نمیمت و شیطانت واوري دغه نه به غوږونه ټول ساتي ژبه یې د دې دپاره پیدا کړی چې د الله حمد و ثنا په ادا شي د خیر په کار کې استعمال شي امر بالمعروف و نهی عن المنکر وشي په تعلیم و تعلم په وشي دا د دروغ د پاره د غیبت د پاره د نمیمت د پاره د مسلمان د سخریه د پاره د مسلمان د ازارولو د پاره خدای پاک نه دی پیدا کړی لاس د دې د پاره پیدا کړی چې د مسلمان سره د خیر او د تعاون په باب کې استعمال شي د دې د پاره نه ده چې د مسلمان په ضرر باندې استعمال شي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان هغه دا چې د ده د ژبې د ضرر نه مسلمان په امن وي د ده د لاس د ضرر نه مسلمان په امن وي نو په دغو به ضرر چا ته نه رسي په هغه لار کې به استعمالوي چې د کوم غرض دپاره پیدا ده چې الله تعالی په هغه باندې راضي شي دغسې قدمونه د دې دپاره پیدا دي چې د خیر ځایو ته سړی رفتار پوه کړي ای دې دپاره نه دي چې سینماو ته په لاړ شي د سروزو ځای ته په لاړ شي د غلاو ته په لاړ شي د قتل او د ظلم ځای ته په لاړ شي دغو دپاره الله نه دي پیدا کړي د دغه وجه نه الله تعالی د موږ نه شکر دائمي غواړي د شکر دائمي یو فرض ذکر ده چې په هر وخت کې سړی د خدای پاک په ذکر لګیا لګیایي خو حضرت ابن حجر عسقلاني صاحب د فتح الباري هدي بعضې عارفینو خبره را نقل کوي وایي ذکر د ټول بدن ده ذکر العینین بالبقا ذکر د سترګو په ژړا ده چې د خدای د ډاره وژاړي الله تعالی ته په ګوښي ځای کې خپلو ګناهونو ته پام وکې او د الله عذابو ته پام وکې نو په خپلو ګناهو تائب شي خدای پاک ته د خدای د ډاره وژاړې ذکر العینین بالبقا ذکر د سترګو په ژړا ده چې الله ته دا سترګې لندې کې په اوښکو باندې کې ذکر الاذنین بالاصغاء ذکر د غوږو په غوږ نیولو ده چې نیکو خبرو ته غوږ په وینسي دین په زده کې ذکر اللسان بالثناء ذکر د ژبې په ثنا ده چې دغه د ذکر ژبه د خدای پاک په حمد او په ثنا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حمد او په ثنا کې استعمال کې او ذکر الید بالعطاء ذکر د لاس په عطا د په ورکړه ده چې په دغه باندې د خیر کارونه وکړي د خلکو سره معاونتونه په وکړي ذکر القلب بالخوف والرجاء ذکر د زړه په خوف پورې جاده چې د خدای پاک د گرفت نه وډار شي او د الله رحمت ته امیدوارې په طاعت به کوي امید به د رحمت لري د ګناو نه به ځان ساتي ډارېږي به تر ذکر الروح بالتسليم والرضا روح تسلیم ذکر دا ده چې د خدای پاک حکم ته تسلیم شي د الله په قضا راضي شي که مرض در باندې راولي که مسکانت در باندې راولي که تکلیف در باندې راولي که راحت در باندې راولي ټول د الله د طرف نه دي او ذکر البدن بالوفا ذکر د ټول بدن په وفاداری ده چې د کوم مقصد لپاره الله پیدا دي ته هغه ټول په یغه کې استعمال کړي
نو حمد راس دی شکر ده دا خو دی جبه دی لیاره نه ده خدا شکر دی موږ په ټولو اندامو ضرور ده په ټولو اندامو بده الله ځکه ار نعمت شکر غواړي نو د سترګو خپل شکر ده لکه ما چې لګ د تشریح کو په دغه وژړه الله ته د ژبې خپل شکر ده د غوږو خپل شکر ده د لاس خپل شکر ده د پښو خپل شکر ده د زړه خپل شکر ده د روح خپل شکر ده همیش ته خدای پاک په ذکر د الله تعالی په حمد او په ثنا ځان مشغول ساته نو دا به شکر شي د الله تعالی الحمد لله هر صفت کمال ټول حمد او ثنا دا خاص او خاص الله تعالی لري دي یو وره الحمد لله ویله بیا صفت ذکر کې رب العالمین اشاره ده دیتا چې الله تعالی هم د ذات په لحاظ مستحق دی حمد ده هم د صفاتو په لحاظ مستحق دی حمد ده اول ذات اشاره وشو الحمد لله و صفاتو ته حمد الله لره ځکه خو رب مده پالون کای مده پیدا کړی چای روزی څوک راکی عزت او صحت او قدرت او د ارته چ راکی څوک راکی او رب هغه چاته ویل کیږي چې هغه د انسان تربیه د مخلوق تربیه تدریجا کوي چې کمال ته ورسی د ایمګو تاسو خپل وجود ته چې فکر وکړو د مور نه چې اول کنکای پیدا شي څومره یې دغه کنکای چې د هغه ځواني ښه قوت ته ورسېدو په دا وجود کې څومره غټ شو دا کنکای په خپل غټتو باندې پوه ده دا موږ تاسو په دغه پیدلو چې الله تعالی سره کش کړو لاسونه اندامونه مو سره کش وو خو په داسې طریقه یې لوی کړو چې موږ په ته هېڅ تکلیف نه دی احساس شوی نه په دغه باندې پوه شوي یو چې د عربي کریم موږ څنګه لوی کړو علم هم اول چې څوک پیدا شي خپله مور پیژني خپل پلار پیژني اوس د هغه هم دې کې نه سوکا سوکا بیا پروفیسر د دنیا شي لوی عالم ماهر دی دغه طریقې سوکا سوکا راولي نو هر څه چې کې تعجل بنه یې تدریجا به کمالات راځي نو حمد الله لره داسې الله چې هغه رب د عالمینو ده عالم ماسوا د خالق ده چې د الله نه اظهار بل صورت نه و خدای نعمه تعال خو کنتو کنزا مخفیه زه پټه خزانه وم خلق مې پیدا کړو چې زه وپېژنم خلقت الخلق لاعرفه چې زه وپېژندی شم خلق مې وپېژني اوس نو د الله تعالی په وجود باندې دا ټول دلایل دي خو که لږ موږ د عقل نه کار واخلو حضرت امام شافعي رحمه الله نه چا پوښتنه وکړه د الله تعالی په وجود باندې ته عقلي ماته یو دلیل بیان که څه دلیل لرې ده ورته ویلې د الله تعالی په وجود باندې دلیل د توت پاڼه ده اوس د توت پاڼه یوه ده دغه د توت پاڼه چې د شاتو مچۍ وخوري بیا د دې نه شات پیدا کیږي چې د ورېښمنو چمجۍ وخوري د دغه توت پاڼې نه بیا ورېښمن پیدا کیږي چې میږه اوزای وخوري بیا پچه تر پیدا کیږي چې غوای وخوري خوشایه تر پیدا کیږي اوس اصل شی یو ده دا مختلف اثار چې په مرتب کیږي دا معلومیږي یو ذات ته چې دا تصرف کوي اپا مخلوق که نده نخ دلیل ده شو وجود خالق بنده چه خالق ده ده حضرت امام مالک رحمه الله نه چه ده الله تعالی پا وجود بنده دلیل وقت چه ده خدای پاک پا وجود بنده عقلی دلیل تسل ره دور طول اختلاف ده نغماتو ده اصواتو امگو تاسی طول و پلار آدم علیه السلام مور حوا آنه او موږ تاسو چې د خپل تجربې ته وګورو د هر قوم علایده ژبه ده په دا یو پښتو کې څومره قسمه اقسام دي د ژبو دا په سوونو ژبې چې پیدا شوې پلار یو ده مور یوه ده دا چا پیدا کړې بیا که فکر وکړو د یو انسان غږ د بل انسان غږ لهجه هم نه ده سره برابره ورونه دي یو په یوه طریقه غږیږي د یوه طریقه د خبرو یو څه ده د بل طریقه د خبرو بل څه ده دا یو ذات ته چې دا تصرف کوي د یوې ژبې نه د آدم علیه السلام او د حوا نه په سوونو ژبې پیدا کړې د حضرت امام احمد ابن حنبل رحمه الله نه چا پوښتنه وکړه د الله تعالی په وجود باندې عقلي دلیل ته څه لرې
دور تویلی یو بنگلا دا دی سپینو زورو پا شکل خوایا پایا نه دروازه لری نه کڑکای لری نه دی دخول یار لری ما بین دی سرو زورو گونده دا بسیر دی سپینو زورو گونده دا ناچا پای دیوال مات شی او حیوان سمیعو بسیر تراوزی اگه اوز دا اگه خو طولو لیدلی دا اگه پوخی سپین دا پا ما بین که زیر لری کڑکایش تا دروازش تا دا اگه که دی ننی چرګوړې پیدا شي پخېلری مشوکلری سترګلری خوللری خېټلری چې څنګه پیدا شي بیا د ستې ټن ټن ټنم کوي بیا منډي وي د هغه په مابین کې دا تصرفات څوک کوي دا دلیل دی دی دا چې یو ذات شته چې په دغه باندې قدرت لري ا په مخلوق کې نشته نو خالق ته الله تعالی ده حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله نه چا دی الله تعالی په وجود باندې یو زندق دلیل وغوښت چې د خدای پاک په وجود څه دلیل لري دورته ویلې ته لري ما اورېدلی دي چې یو لویه کښتۍ دا په سامان باندې په خپله ډکېږي بیا په خپله روانېږي هغه مقصد ته په خپله ځان رسي هلته په خپله چپه کېږي خالي کېږي او هغه سامانونه بیا په دوکانو باندې تقسیمېږي یا ورته ویلې لیونی ته عقل مني چې کښتۍ دې ډکم خپله شي روانه دې خپله یا هغه جهت مسیر دې خپله معلوموي چې پلانکي دولت ته اوسم دې پلانکي دولت نه پلانکي دولت ته ده ورته ویلې ښه چې یوه کښتۍ په خپل سر نشي کېدی دا یوه کښتۍ دا نه خپله ډکېږي نه خپله خالي کېږي نه خپله روانېږي نو دا دومره نظام د دنیا دا په خپله چلېږي که موږ تاسې دغه دایمي جمتریو ته وګورو یو عجب ښه دلیل ده نن چې په کوم ملت باندې لمر راختلی زر کاله مخکې هم په دغه تاریخ په دغه ملت راختلی و لس زره کاله که مخکې زمانه تېره شوي هم دغومره وه که وروسته لس زره کاله راځي په دغه ملت په دغه تاریخ به په دغه ملت راخېږي نه یو ملت مخته کېږي نه شاته کېږي که مخته توب یې دم په مرتب ده که شاته توب یې دم مرتب ده که درېدن یې دم مرتب ده خو معلومېږي یو ذات ته چې دا دومره عظیم نظام چلوي ازندق ایمان راوړ د کوچی نه چا پوښتنه وکړه د الله تعالی په وجود باندې ته څه دلیل لري ده ورته وویلې وایي په یو بیابان کې چې زه روان یم چې پل ووینم په دا پیږم چې په دغه لار اوښ تېر شوی چې پچه ووینم په دا پیږم چې دلته اوښ تېر شوی چې پل بې موثره اثر ده بې موثره نه پیدا کېږي یوه پچه بې اوښه نه پیدا کېږي نو دا دومره مځکه آسمان خپله پیدا شوي نو حمد الله لره ده چې رب د ټول عالم د عالم ده پیدا کړی ده یې تربیه کوي نو دا ټول د ده په وجود دلیل ده عالم ته عالم ویلی کېږي چې علامه ده په وجود الله تعالی باندې ففي كل شيء له آية تدل على انه واحد خچ ما سوا دی الله تعالی نه ټول مخلوق ته عالم ویلی کېږي د الله تعالی په وجود باندې علامه ده بیا جمعیت یې څه حاجت چې عالمین جمع ذکر کوي خو ټول مخلوق یو عالم ده د خدای پاک په وجود باندې دلیل ده نو دلته وایي دا جمعیت د دې دپاره ده چې اشاره د دې ته چې د عالمونه ډیر دي موږ تاسې په مجموعه کې چې دا علم لرو په خپله نوع بشر باندې هم پوره خو علم نه لرو صرف د انسان د انسانیت په تعریف باندې پیژنو نور خو شیانو علم خو نشته خو لیکن بعضي مفسرین لیکي د الله تعالی زر قسمه مخلوقات دي شپږ سوه قسمه مخلوقات په دریابو کې زندگی کوي څلور سوه قسمه هغه په وچه کې زندگی کوي چې د هغې نه پیدا کېږي یو قسم مخلوق ده ټول اوس د الله مخلوق ته وګوري عظمت ته وګوري چې څومره د هغې نه پیدا کېږي یو قسم ده چې د پریوان نه پیدا کېږي دا دوم قسم ده دا نور مخلوقات وایي موږ نومونه زده دي یا درک راته لګېږي چې څه شي نه پیدا دي نو موږ ته یې تنبیه راکړه رب کریم په دې باندې چې داسې خیال مه کړه چې یو زه یم په دنیا بل څوک نشته د الله عالمونه دومره ډیر دي چې د موږ د علم د احاطې نه ډیر وتلی دي خو دا ټول الله ته محتاج دي ټول الله تعالی پیدا کړي دي ټول رازق الله ده دي ټول مالک الله ده نو موږ باید په هغه الله اعتماد وکړو دا چې دا خلک د دنیا پیر ټکوي
د دنیا په لحاظ باندې شکایتونه کوي دا وشو دا وشو چې الله نه یې درکړي چې دا ټول دنیا تعلیمونه وکي ولا کوي وګولا پیدا کی. حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه مبارک ته وی ګوره په هر چیش کې الله ته توجه کوا که ټول مخلوق سره یو ځای شي او اتفاق وکړي چې زه تا ته ګټه در ورسوم نشي در رسولای مګر هغه ګټه چې الله درته لیکلی خو که ټول مخلوق په اتفاق شي چې تا ته ضرر در ورسي نشي در رسولای مګر هغه چې الله تعالی درته لیکلی. کوم که تاسو فکر وکړو د دنیا غټ غټ وی خیارانی خو په یو ګولا مړی پورې حیران وی او د سپی عقلانو ساده ساده خلق دي چې هغه غریبانان په هیڅ نه دي خبر خو دنیا یې ځایږي نه دنیا یې ځایږي نه. کم عاقل عاقل آیت مذاهبه و کم جاهل جاهل تلقاه مرزوقه مسلمانی و متول یو غت کې مونږ ویلي ډیر عاقلان اسباب د معیشت نه وی پروفیسران وی معقل وی خو ډیر جاهلان د رزق ځای نه کیږي د دغه وجنه بعضی بدبخت انسانان چې په خپل عقل افتکار کوي هذا الذي سير الاوهام حيره وجعل عالم النحرير زنديقه خدای نه خسته بعض ملایم کې کوپر تو چې دا څنګه ارڅ دی الله نه دی الله تعالی ارڅ موږ ته د دنیا د پیدایښت نه 5000 کاله مخکې لیکلی دی او لګیا به یو دنیا دار دی اسباب ده دنیا دار دی اسباب ده اکتفا به نه کوو چې هر چې راته لیکلی دي نو پرې به وځو پراته به خدای پکې په خوله کې را کوي دنیا دی ار دی اسباب ده خو پریشانه کیږو به نه به ډېره خوشحاله کیږو په خپلو ګټلو چې دا ما وکړه نه به خفه کیږي چې د لاس ته مې ووته چې در یې کړم الله در کړه د الله به شکر باسي چې نه یې کړه درم الله تعالی نه دي در کړي پریشانۍ به نه کړي چې وایي داسې نه وای شوي نو داسې به نه کېده. الحمد لله رب العالمين حمد الله لرا دسي الله چه رب دي طول عالمون دا دسي الله الرحمن چه مخي مويله پا بسم الله كي چه عام الرحمت دا وي پا دنیا كي دا حيوان چه پا خبل بچي شفقت كي دا دي دغ رحمت اثر دا دا در اندگان دي آسان دي وگوره بچه پروتي توب تراشي پا مند چراشيم دي حيوان توب اچيب كسي جي نه اغزاد چې رحمان ده د ټولو رحمتو خاوندای ده الرحیم چې تام رحمت ده د یا په دوم اصطلاح غټ رحمتونه کنکی رحمتونه نعمتونه د خدای پاک دوه قسمه دي غټ غټ نعمتونه چې د خلکو په خیال غټ غټ ورځي کنکی نعمتونه چې د خلکو په خیال کنکی کنکی ورځي خو کدا کنکی نعمت ته یو ګوله ماړی دم الله یې در کوي او کدا ټول دنیا دم علای درکی ادغه وجنه حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم چې ورځه دته وخت کې د کور نه راووت چې په هغه وخت کې به نور کله دای د کور نه راووت حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی په دغه وخت کې په جنور کله هغه نه ورته راتلو حضرت پیغمبر علیه السلام پیتنه تر کې څنګه راغلی ابوبکر وای د تا د لیدار په امید باندې راغلم چې ګوندې د نبی علیه السلام ملاقات وکړم وروسته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی په دغه وخت کې نبی علیه السلام یغه ته څنګه راغلی وای د لوږې نه راوتلی یم په کور کې هیڅ نشته پیغمبر علیه السلام ویل ما هم لوږه ده اصلا درې سره وږې وه حضرت پیغمبر علیه السلام ورته درځئ چې لاړ شو د حضرت ابوالهیثم رضی الله عنه کور ته مالدار و او مخلص و دلته یو نکته بلم محدثین ذکر کوي کوم مشر د یو خپل اطباء او شاګردانو مریدانو مخلصینو کور ته به دعوته ورتلای شي په دې شرط چې په دا پیږي چې پیغو نه بوچ کیږي ایتاب ورته هغه خوشاله کیږي نبی علی السلام ته دعوت نو کړی اغه او دا دواړه شیخین مبارکین ورغله د کور ته بی بی مبارک نه پیتنه وکړه چیرې د حضرت ابوالهیثم و خوږی اوبو راوړي عام اوبو د مدینه منورې تروی وی ډیر خوږی اوبو به یو نیم کوی کې پیدا کړي چې کله هغه راغی ځای کې او په ډیر مینو په عشق و محبت راغی پیغمبر علی السلام ته غیږ ورکړه مرحبا ورته د خوشحالی اظهار کړي بیا پیغمبر علی السلام بیا یې باغ ته په باغ کې پیزای ورته وړی دستی جگیگی دی خورما دی وحکالو نا یو وحکالی ورطرا پریکی
راوړي مخته ورته غدي پیغمبر علی السلام ورته ولې دغه پخې پخې ناراضش کوله ټول وکاله دی ولې راوښ کوه د ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه مې ټول راوړ چې طيب کې خوخ کې چاته نیم پخته خوندور کې چاته پوره پخې خوندور کې خو مخلص وو خپل دنیا ته قربانوله چې طيب کې خوخ کې هغه او به مرته راوړي بیا پیغمبر علی صلوات و سلام چې دا خرما او صدیق اکبر او حضرت عمر و خوړې دا او به مچ کله حضرت ابو الحسن رضی الله عنه جک شو چې مړی بندوباسو کې نبی علی السلام ورته ویل ګوره دل وشلو شای چې نه کې حلال پدی پوي شو چې پس حلالي چې دل وشلو شای نه کې حلال شفقت پیغمبر نکو چا غ روان شو حضرت صدیق اکبر حضرت عمر ته مخ راواړو دغه نعمت پم د موږ نه پر ازي قامت پښتنه کې سوړ سیرای سړی اوبو خوږی خرما مو خوړې خدا پښتنه نه کیږي چې په کوم لیار دی ګټلې و تر ځکه یو نکته ته اشاره وکړو د نعمتو د دنیا دی ګټلو پښتنه مختلف قسمونه دي د عام د کاروبارو د دنیا دی ګټلو پښتنه ډیر دي په کوم لیار دی و ګټله په کوم لیار کې دی مصرف کړه د اخرت لپاره د کومه ذخیره کې جوړ کړه دا چې په خپل کسب کې تجارت کې دا پښتنې ورسره تړلې دي دلته خو هدیه و دا پښتنه نه چې په کومه لیار دې ګټلې دغه مشکل خو نه و خو د شکرانې پښتنه به کېږي چې د دغه نعمتې څومره شکر ادا کړه ګورې پیغمبر علیه السلام موږ ته تنبیه راکوي د ډېره سختې لوږې نه د کوره راوتلی خو چې سړی اوبه سوړ سیری خورما ورته پیدا شو دستي آخرت ته پام و دا معاش د معاد نه د مبدا نه غافله نه وکړه دستی چې الله تعالی دغه نعمت په موږ باندې وکړو د دغه نعمت په د شکرانې پیتنه په ورځ د قیامت موږ نه کیږي نو هغه ذات چې عامو رحمت ته تامو رحمت ته یا د غټو نعمتو چښتن ده او د کنکیو نعمتو ده که کنکی نعمت هم الله یې ورکوي که غټ نعمت هم الله یې ورکوي مالک یوم الدین هغه ذات چې دی چښتن د ورځې د جزا ده دین بدلی ته ویل کیږي کما تو دینو تو دانو څنګه عمل چې کوي دغه سي بدله په قیامت کې درکول کیږي فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى کچا دي زری غوند نه کار کړی و معوز به ویني په قیامت کې کچا دي زری غوند بد کار کړی و معوز به ویني په قیامت کې خدا چې الله تعالی مالک یوم الدین د قیامت ورځ خو د دنیا مالک هم ده تخصیص دی ورځی د قیامت د اهتمام دی پاره کوي په دنیا کې دی پاچایی په نامه باندې ډیر خلک داوه گیر دی پلان کای پاچا او پلان کای پاچا او پلان کای پاچا خو ورځ دی قیامت چرای شي ټول خلک به په ځان پورې حیران وي دی پاچایی داوه او تصور به ختم شي د رب کریم دی طرف نه به اعلان وشي لمن الملک اليوم نن ورځ پاچایی دی چا ده هیڅوک نشي جواب نشي کولای چې وی چې دی ما ده بیرته به الله تعالی ویلی لله الواحد القهار دی الله ده چې هغه واحد ذات ته شریک نه لري او په ارڅه باندې غالب ذات ته او موږ ته تنبیه ده چې عام قیامت را روان ده د جزا ورځ څنګه عمل چې کوي بدله به درکول کیږي هم د هغې ورځې د حساب او د کتاب مالک الله تعالی ده د الله تعالی نه نه په منډه خلاصېدی شي نه په زور خلاصېدی شي نه په رشپتو خلاصېدی شي نه په چالاکي خلاصېدی شي نه پټوالی پکې راځي الله ته هغه په هر څه د موږ خبر ده مالک یوم الدین تر دغ ځایه پورې د رب کریم صفات مبارکه ذکر شوه او موږ او تاسې تفاسیر لیکي بلکې د بلاغت کتابونه لیکي چې طریقه د کلام چې بدله شي د غیبوبت نه خطاب ته التفات ورته وایي تروسه اسماء ظاهره ذکر کیده د غایب د قبیله نه و اوس خطاب ذکر کیږي ایا کان عبد ای خدای پاک خاص تا ته عبادت کو خبره مخامخ شروع شو تنبیه د پدی باندې چې د اولن حمد و ثنا د خدای پاک په حضور ویایا چې د څه کیفیت پیدا شي لکه رب کریم چې پسترګو باندې وینه مګو تاسې دا سبا سبق کې بیا اولایک علی هدم ربهم کې خبره وکړو چې په اولایک خو اسم اشاره ده محسوس ته اشاره کیږي مخکې خو محسوس شی نشته خو موصوب به صفات شته او موصوب به صفات چې صفات مستحضر کې لکه خپله چې دی سترګو وینه خو
خو دی خدای پاک عبادت خو مکتو حکم هم داده ان تعبد الله کانک تراه چې ته به د خدای پاک عبادت داسې کړې لکه ربي کریم چې په سترګو وینې که ته یې نه وینې دی خو دې وینې اوس چې استاد ته شاګرد مخامخ ناست وي ای دواړو سترګې سره لګېږي دا شاګرد چې یو وارې رښتیا شاګرد وي د پوره ادابو لحاظ ساتي چې استاد مې وینې مخامخ راته ګوري خو چې کله د استاد توجه په بل طرف باندې واوړي دی بیا په بل طرف شي که یې وخندل که یې مجلس شروع کړه که یې بل څه وکړه ولې په استاد کې حالات بدلېږي د شاګرد په حال کله خبر کله نه ده خبر خو چې ورته ګوري د شاګرد په حال خبر ده چې نه ورته ګوري بیا نه ده په خبر اوس په دا حضور او نه حضور او غیبوبت او په دغو کې چې فرق راغی شاګرد چې لحاظ د ادب کوي د خپلو لیدلو د وجې نه کوي چې زه استاد وینم ادب یې وکړم که په واقع کې د دغو وجې نه کوي چې دی مې ویني خو استاد مې ویني ځکه ادب کوي که نه یې استاد به ناست وي دی به ویني خو چې استاد د بل چا سره په مجلس لګیا ده دی په خپل مجلس باندې لګیا یي د استاد لیدل د ده نه دي باعث د ادب د استاد علم چې استاد په ما علم لري دوم حال بیا د مراقبې ده فان لم تکن تراه فانه یراک مراقبه نگاه داشت چې اوس استاد شاګردانو ته سبق ویي او بیا دا استاد دلته کوټې ته لاړ چې په دا کوټه کې کړکۍ وي پټ درېږي دا شاګردان په دې پوه وي چې ماته راګوري ویني نه دا بعضې شیشې دي د یوه طرف نه سړی پکې لیدې کېږي د بل طرف نه نه چې شاګردان په دې پوه وي چې دای مې ویني که شاګرد یې نه وینیم ادب کوي که شاګرد یې نه وینیم په سبق کې کوشش کوي ولې خو ویي چې خو دغه د دای مې ویني که زه یې نه وینم هم اوس دا خو د مخلوق په نسبت خبره ده د الله په نسبت باندې فرق نشته که موږ یې وینو که یې نه وینو دای مې ویني که موږ یې وینو که یې نه وینو خو که دغه مراقبه موږ ډېره شروع کړو چې عبادت په حضور کو چې دای مو ویني دغه لحاظ شروع کو په آداب را شروع کو لحاظ وکو په زړه کې حضور پیدا کو عبادت کې خلوص پیدا کو د دغه نتیجه بیا دا ده چې خدای متعال بیا خپل انوارات په سترګو ور ویني څوک چې ظاهر په شریعت باندې مزین کی الله به باطن په مشاهده باندې مزین کی و مراقبه زینه ده دی مشاهده دی پاره اول پا اول بانده سرای مشاهده مقام تا نرسیگی تو با پخه حضور پخه ادب عبادت که دی دغی خبری با تصور وی چه ربی کریم دی ما پا زرم خبر ده دی ما پا جبم خبر ده دی ما پا طول و حرکات و سکانات و خبر ده مخا مخ یه مادت تا دی میوینی پا دیسی حضور نو پا عبادت که خلوص پیدا شی چه اخلاص پیدا شو زرد صفا کیگی دا کشب چه پیدا کیگی دی چه پیدا کیگی کشف شتا او د څه نه پیدا کیږي اول دا چې شتا دا ځای د حدیثو په رڼا کې درته ذکر کوم چې هغه شکوک اوله نه لرې شي حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منبر ناسته په مدینه منوره کې مجاهدین لیږلي دي جهاد ته او چې لیږلي درې امیران ورته مقرر کړه چې اول به دا امیر وي چې هغه شهید شو بیا به دا امیر وي چې هغه شهید شو بیا به دا امیر وي او حدیث دی بخاری شریف او درې سره که شهیدان شو بیا چې تاسو کوم څوک امیر مقرر کو هغه به وي دی ناسته دلته موتې جنگ شروع ده د یوې میاشتې په مزل لرې هغه حالات خدای پاک ورته ولیده کشف یې کړه دلته صحابو ته حال شروع که حضرت جعفر شهید شو حضرت زید شهید شو حضرت عبدالله ابن رواحه شهید شو او بیا جنډا صیب من سوی پلا خالد ابن ولید واخسته هغه ته خدای پاک پته ورکړه د سترګو مبارکو نه اوښکې کی بهیږي مرګری د یوې میاشتې په مزل لرې دی دی ویني کشف دلته څه شوی کشف یی حتیم شریف کې ولاړ ده د بیت المقدس علائم چې د معراج په شپه دغه خلکو تر وغوښتې دغه هلته نه وې کتلې حجابات لري شو په سترګو باندې ویني علائم ورته بیانې دغته کشف یی دا چې مثالونه ډیر دي ذاتي دا د څه نه پیدا کیږي دا د صفایي نه پیدا کیږي شبیر احمد عثماني صاحب فتح الملهم فیض الباری کشف الباری شرح دی دغه ویي چې د انسان په زړه کې نور د ایمان
خو موږ تاسو حدیث اوریدل چې ګناو کې تور ټپه بیرته پیدا کیږي کنه پیدا کیږي. اوس که انسان نیک عملونه کوي ګناو نه ځان ساتي دغه نور د نیک اعمالو په برکت پسې زیاتیږي سینه ټوله منوره شي. دا سینه وایي داسې صفا شي لکه شیشه چې د ګردو نه صفا کې عین لوح محفوظ ورته ښکاره شي. هغه نقش راشي لوح محفوظ کې د ماکانو مایکونو ټول لیکل راغلي دي که نه دي. د نن دور حالات پیغمبر علیه السلام 1400 کاله مخکې ذکر کړي که نه ذکر کړي؟ د څه شي نه ذکر کړي؟ خو حدیث مبارک ده یو ورځ یې نبی علیه السلام لمونځ وکړ د مازدیګر وختي بیا لګیا شو تر قیامته چې څه پیښیږي ټول بیان کړه. وایي چا یاد دی چا ویر. وایي لوح محفوظ ورته ښکاره کېده. اوس نو چې سینه صفا شي بیا خدای پاک د انواراتو مشاهده شروع کړي خپل انوارات بیا په ویني نو هغه مقام بیا پیدا کیږي چې هغه حالت مشاهدې ده. نو ځکه دلته التفات ته په ښه حضور عبادت د الله حمد و ثنا ادا که په داسې حضور صفات یې ووې لکه خدای پاک چې په سترګو وینې نو اوس مخامخ خبر شروع که ای یا کان عبد ای خدای پاکه خطاب چاته کیږي خو مخاطب خو حاضر وي ای الله خاص تا ته موږ عبادت کوو و ایاک نستعین او خاص تا نه موږ معاونت غواړو خاص تا د پاره عبادت کوو. عقیده د شرک لاړه ختمه شوه. مخکې مو ویلو تقدیم د محق و تاخیر عبادت د حصر د اختصاص کې لایق د عبادت په مخلوق کې بل څوک نشته. نه ملائکه معبود ده نه انبیا معبود دي نه اولیا معبود دي نه ونه معبود ده نه غر ده نه عرش ده نه فرش ده. معبود دي موږ ټول یو الله ده. موږ په ذکر کې طریقه د نفي اثبات چې راځي اول دغه د نفي اثبات په سبق کې راځي چې د ما بل هیڅ معبود نشته ما سوا د یوه الله نه. خاص تا ته عبادت کوو خو عبادت چا ته ویل کیږي؟ غایت تزلل نهایت عاجزی ته ویل کیږي. دا چې سړی سر په سجده ګدي په مځکه باندې د خپل استقامت نه ټیټیږي داسې حال ته ځان رسوي دا ته تواضع ویل کیږي. خاص خدای پاک موږ د تا عبادت کوو. اوس دعوه خو دعوه شوه چې خاص خدای تا ته عبادت کوو، لیکن مفسرین لیکي ډیر خلک په دغه دعوه کې دروغجن دي. موږ د الله تعالی د حکم موافق ډیر چلیږو که د نفس په تقاضا ډیر چلیږو؟ افمنی تقاضا الهه هواه چې خپل خواهش نه خدای جوړ کړي چې زړه څه ورته وي هغه کار کړي. دغه ته یې هغه د شریعت قرآن ویلې چې خدای شو که نه شو. بیا د الله په حکم موافق موږ ښه چلیږو که د خپل نفس په تقاضا؟ دعوه دا ده چې خاص خدای د تا عبادت کوو، عاجز یو، غلامان یو د تا، غلام د مولا د حکم نه بغیر یو قدم هم ناخلي. او کار وایي د احرارو کوو، حر اصل سړی خود مختار وي چې څه کار کې. غلام هغه خود مختار نه وي، غلام د مولا په حکم چلیږي، حر په خپله اراده چلیږي. وایي موږ دعوه د عبدیت لرو چې موږ خدای پاک خاص تا غلامان یو، او کارونه د احرارو که چې زړه مو بیا څه راته وایي. په شوارو زندگی کې که دا طالب و ملا خپل ځان ته وګورو، هغه نور عوام خو یو خواته چې پرېږدو چې د موږ د سنتو موافق زندگی ډیره ده که د سنتو خلاف زندگی ډیره ده. ای موږ مجلسونه د الله په ذکر او د خدای پاک په حمد و په ثنا کې ډیر دي که د موږ په لهو و لعب کې ډیر دي؟ ای موږ مجلسونه د شریعت موافق ډیر دي که په غیبتو په دروغو په نمیمتو په سخریو په ټوکو په مسخرو په دغو کې ډیر دي؟ ای موږ نظرونه څنګه دي؟ د موږ لاسونه او پښې په څه شي کې استعمالیږي چې مخکې مو د شکر معنا وکړه؟ دعوه د اختصاص لرو او کارونه د احرارو کوو. ډیر خلک په دغه کې دروغجن دي. دعوه د عبدیت لري، کارونه د احرارو کوي. ایاک نعبد خدایه ښه اصل تا عبادت کوو، د تا غلامان یو. غلام به په خپل اراده په خپل فکر په خپل نفسي خواهشاتو نه چلیږي، د الله د حکم موافق به چلیږي. و ایاک نستعین او خاص او خاص تا نه موږ معاونت غواړو. مشکل کشا حاجت روا د موږ الله تعالی ده. خو دا که موږ بیا ویو چې دا د خلکو نه موږ هغه د مدرسو چندې غواړو، مجاهدین چندې غواړو، هلته دعوه دا ده چې خاص تا نه معاونت غواړو. نو ما مخکې درته د حمد په معنا کې درته ویلې چې دا ورکوونکی څوک ده؟ د
ته چې یو چاته ودرېږې چې ته جومات جوړوم یا مدرسه جوړوم ته د ما سره کومک وکړه. دا یې درسره کړي که الله تعالی زړه ته وراچوي. خو نور خو خدای پاک حکم د تعاونو علی البر والتقوا اياک نستعین عقیدې ته اشاره ده، چې عقیده به د دا یې چې د ما سره معاونت دا د الله تعالی په اراده کېږي، دغسې په خپله نه کېږي. ظاهره دنیا دار د اسبابو ده، هلته یې حکم راته کړی تعاونو علی البر والتقوا، یو د بل سره معاونت کوئ په بیر او په تقوا باندې. اسباب ممانعات خدای پاک نه ده کړی. واعدوا لهم استطعتم، د مجاهدینو دپاره حکم د اسباب برابر کړي. اياک نعبد و اياک نستعین. اوس دلته یوه پوښتنه ده، دا سړی چې لمونځ کوي کله په جمع کله ګوښی، په جمع کې خو قراءت امام ویي، امام چې قراءت ویي هغه به د مقتدانو لحاظ د ځانه سره ساتي. نو نعبدو چې هغه د متکلم الغیر امام ویي، نستعین چې هغه د متکلم الغیر ویي، اهدنا چې هغه د متکلم الغیر ضمیر پکې استعمالی، د عوامو د مقتدیانو لحاظ به د ځانه سره کوي. ای الله، موږ دا ټول چې ولاړ یو تا ته په عبادت، تا ته عبادت کوو. امام که د ځان تخصیص وکړي دا خیانت د قوم سره. موږ دا ټول د تا نه معاونت غواړو. دعا چې کوم د نیت په دې ټولو کې، اهدنا، موږ ټولو ته خدای پاک هدایت وکړي. دلته خو مشکل نشته. خو که سړی ګوښی لمونځ کوي، لکه موږ تاسې سنت کوو، نفل کوو، یا چا نه جمع تیری پرد کوو، هلته موږ اياک نعبدو ویایو که اياک اعبدو، خو هلته هم نعبدو ویایو. اوس د مفرد په ځای چې هغه د متکلم الغیر ذکر کېږي، دا خو ځای خو د مفرد ده، صیغه د متکلم الغیر چې ذکر کېږي دا خو د تعظیم دپاره ذکر کېږي. لکه رب کریم په قرآن عظیم شان کې د ځانه چې تعبیر کوي په ضمیر د جمع باندې کوي، اخو د تعظیم دپاره وي. عبادت د عاجزي ځای ده، که د ځان د تعظیم ځای ده، ځان به غټ فرض کوي لکه ډیر خلک، که ځان به عاجزي کوي په ځان کې. ښه چې کوي عاجزي او ویایې موږ، زه نه موږ، جامع ذکر کوي، دا خو لپاره د تعظیم وي، دا خو لویي ده په ځان کې. نو دا څنګه موږ په جامع څخه ذکر کوو؟ نو جواب دا ده چې موږ چې عبادت کوو، په عبادت کې به د نیکو خلکو، د خدای پاک د نیکو بندگانو لحاظ د ځان سره شریکوو. خدای پاک موږ ټول نیک بندگان د تا عبادت کوو، موږ ټول نیک بندگان د تا نه معاونت غواړو. ګټه یې څه ده؟ یم زه ګوښی ولاړ او د دنیا د ټولو مسلمانانو د نیکو خلکو د ځان سره نیت کوم چې موږ ټول دنیا انسانان لپاره د دې چې په دغه ټولو دنیا انسانانو کې داسې خلک شته چې د هغو عبادت رب کریم یقیني قبلوي. اوس نو موږ ته حکم ده، دا توسل پنځه قسمه ذکر کېږي. یو قسم دا ده چې د نیکو خلکو سره په عبادت کې شریک شي، د هغه عبادت چې خدای په قبلوي نو د تام قبلوي، د هغه دعا چې قبلوي د تام قبلوي. لکه وخت حدیث د بخاري شریف ته، حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې یو وخت په داسې را روانې ډلې ډلې خلک به وځي جهاد ته، بیا به په خپل مابین کې یو د بل نه پوښتنه کوي، داسې یو څوک شته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې لیدلی وي؟ په دا ټولو مجاهدینو کې یعنی یو صحابي شته چې وګرځي یو صحابي پیدا شي، وایي یو صحابي بس، وایي خدای پاک موږ فتح کوي. د صحابي چې راسره ده، د هغه په برکت به د موږ ټولو خدای پاک نصرت کوي، عبادت کې مو مترقي راولي. بیا داسې وخت را روان ده چې بیا به ډلې ډلې خلک وځي، او بیا به جهاد کې یو بل ته ویي چې تاسې وګورئ داسې یو څوک شته چې صحابي لیدلی وي، بیا وګورئ یو تابعي پیدا شي، وایي بس خدای پاک مو د دغه په برکت باندې نصرت کوي. بیا به داسې خلک روانې ډلې ډلې چې بیا به دا پوښتنه کوي چې داسې یو څوک شته چې تابعي لیدلی وي، چې تبع تابعي وي، وایي او یو تابع تابعي شته، وایي بس الله مو نصرت کوي. دغه توسل ته اشاره ده چې د نیکو خلکو سره په عبادت کې شریک شوي، د هغو دعا او عبادت خدای قبلوي، د تام قبلوي، د هغو الله نصرت کوي، د تام کوي. اوس نو دغه جمعیت د نیکو خلکو سره شرکت دوه قسمه ده. یو صورتن ده لکه ورشي په جمع کې د طالبانو سره په جمع کې ودرېږي، د نیکو خلکو سره په لمانځه کې شریک شوي، دا خو هر څوک په دغه پوهېږي. خو یو صورت دا ده چې که یې ګوښی لمونځ، په ګوښی لمانځه کې خو د بل سره نه شي شریک کېدی،
نو دلته به معنان لحاظ باندې جمعیت راولی چې نیک مسلمانان به په نیت کې د ځان سره شریکوي چې په دعا کې در سره شریک شي په عبادت کې شریک شي د یو خدای په قبلی نو ایتام قبلی لکه ورسته به بیا تاسو په څه خبره راځي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین دا کینونت دوه قسمه ده یو دا چې سورتان د نیکو خلکو په مجلسو کې د اولیاو په مجلسو کې ډیر شریکيږي دوم صورت داده چې امیش ته پاره د شرکت موقع نه پیدا کیږي نو قلبان محبت کو دیغه تصور کو لکه یغه په واسطه باندې خدای پاک دې تا تر قرا ولی اياك نعبد و اياك نستعين خاص تا ته خدای پاک موږ د ټوله دنیا مسلمانان عبادت کو د ټوله دنیا مسلمانان موږ د تا نه خدای پاک معاونت واړو اهدنا الصراط المستقيم اي رب كريم موږ ټول ته هدايت وکي د صراط مستقيم د لارې برابرې لار او برابره دو خبر شيو لار لار غواړو چیرې غواړو الله ته او برابرې ویلې معلومیږي چې لارو کې کګې لارې مشته حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم خط مبارک کاش کو او بیا په دا خط پورې یوه طرف ته بل طرف ته هم خطونه کش کړه وویلې دا د مابین خط صراط مستقیم ده عقیده د اهل سنت والجماعت چې افراط و تفریط نشته پکې صراط مستقیم ده الله تعالی ته به ځان ته پرسیې یوې خواته بلې خواته لیارې دا هغه سبول دي ګورئ چې په دغو لیار رانشي فتفرق بکم سبول اولئک فی ضلال بعید چې سیده لیار جماعت هغه دروازې ته تللې ته داسې روان شي چې څومره ځې د لیارې نه لرې کېږي که ور نږدې کېږي خو چې څومره په دغه طرف باندې ځې د اصلي لیارې نه لرې کېږي شریعت مطهره دین مقدس د اسلام دا صراط مستقیم ده یو پلی صراط ته په قیامت کې یو پلی صراط ته په دنیا کې د قیامت د پولیس سرات په متعلق کې چې راځي چې د 15,000 کلو لیار ده پول د ویښتنه نرای تر توره تیاره تر توره شپه تیاره نو عقلا خو د دغه باندې تیرېدن محال دی ځکه معتزله او دا نور بدبختان چې شریعت نه عقل ته ترجیح ورکوي هغه انکار کوي خو لیکن محدثین کرام لیکي د یغه پولیس سرات نمونه په دنیا کې اسلام ده په دغه اسلام دی چې عقیده برابره کړه افراط و تفریط نه وکړي نه عقیده د جسمیت تعالی د تشبه نه د تعطیل نه په اخلاقو کې افراط و تفریط نه په اعمالو کې افراط و تفریط درمیانه حال عقیده اخلاق اعمال و په دغه ځان برابرول دا دومره سخت دي په دنیا کې لکه په پولیس سرات تیرېدن په قیامت کې خو که چا دلته ځان برابر کو په دغه سرات مستقیم د دین باندې روان شو په ورځ د قیامت باندې بیا هغه پولیس سرات دته خدای پاک دومره اسانه کی چې حدیث مبارک ته په دغه باندې به ځینې داسې خلک وي چې تیریږي د سترګو په رپ کې چې دا سترګې داسې کوي په دا 15,000 کاله مسافه به بیاته وي څوک د تیز هوا په شکل پتیریږي څوک د تیز رفتار آسانو په شکل پتیریږي څوک د اوخانو د مزل په شکل څوک پیاده منډې چې وایې څوک په تیز قدم ځي څوک سوکا سوکا ځي څوک به کله لویږي کله دا ولې فرق ده خو اعمالو عقایدو اخلاقو کې فرق ده نو په دغه صورت چې څوک ځان برابر کړي هلته بیا یو غټ روډ جوړیږي آسانه ده خبره هلته بیا څه مشکل نه ورته پیدا کیږي خو که دلته په نورو طرفو روان شو الته ذاتی لیار ورته مشکل شي بیا په یغه سرات باندې تیرېدن داسې ورته سخت شي لکه په ویښته باندې تیرېدن چې څومره سخت وي نو خدای پاکه موږ ته سرات مستقیم راوښیې دا چې سرات مستقیم موږ وپېژنو کومه ده دا سرات مستقیم کومه لیار ده الله تعالی یې تعریف بیا بالرجال راته کوي صراط الذين انعمت عليهم خدای پاک لیار دیغه خلق راوخه چې تا په یغه باندې نعمتونه کړی او دیغه خلق د لیار نه مو وسات چې په یغه د تا غضب شوی چې يهود دي او گمراهان دي چې نصارا دي او حکم عام دي ټولو کو پاره په باب کې
اوس معلوم شو چې سړی دوه قسم دي. یو قسم هغه خلق دي چې هغه په د صراط مستقیم روان دي، الله ته سړی وصل کوي. یو قسم هغه خلق دي چې د صراط مستقیم نه منحرف دي، جهنم ته سړی برابرۍ دي، الله تعالی نه لري کوي. موږ ته خدای پاک د دعا طریقه راوښوه. ته ماته دعا کوې د نیکو خلکو لیار غواړه، خو ورسره یې پرهیز راوښو چې د ګناهګارو مجرمینو پساقو پجارو مبتدعینو نه نیولې ترکو پارو پورې د هغو نه به بیا ځان ساتي. ډاکټر چې چا ته دوایي ورکوي، یوه طرف ته دوایي ورکي، بل طرف ته پرهیز ورکي. که مریض دواړه عملي کړي، هم دوایي په ترتیب د ډاکټر خوري او هم پرهیز د هغه شیانو نه کوي چې ډاکټر تر منع کړی، امید دی صحت بالکل ډیر زیات تا او په ډیر کم وخت کې خدای نعمت تعالی صحت نصیب کی. خو که دوایی نه خوري په ترتیب د ډاکټر یا پرهیز نه کوي، امید دی وای د صحت بیا نه لري. نو دوه لارې شوې، یو صراط مستقیم بل صراط غیر مستقیم. جند الله جند شیطان لن تعبیر وکړو. دوه ډلې، یو د شیطان په لار روان او یو د رحمان د الله تعالی په لار باندې روان. موږ ته د دغو څلورو ډلو لار راوښیې، د نیکو خلکو لار راوښیې چې تا په هغو باندې خصوصي نعمتونه دي. هغه څوک دي؟ هغه نیک خلک څوک دي چې موږ وایو خدای د هغو خلکو لار راوښیې چې تا په هغو نعمتونه کړي؟ اتصلور دلدي اولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. قران يفسر بعضه بعضا. منعم عليهم تصلور دلدي انبياء صديقين شهداء صلحاء. دي دغه خلقو پليار مخدا پکروان کې يهود نصارى چې پیغه وخت کې مشهور کفارو دغه دلوي طبع کې ټول کفار داخل دي. دغه دلار نه الله تعالی وساتي. اوس دغ ځای کې تفاسیر لیکي چې دغ ځای نه معلومیږي چې د انسان د هدایت لپاره دو شیان الله منتخب کړي. کتاب الله رجال الله. کتاب الله رجال الله. کتاب الله سبا سبق کې را روانه ده، ذلک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین. خدوم دی رجال الله. کتاب الله بی رجال الله نه، رجال الله بی کتاب الله نه یوم دی چا دی هدایت لپاره کفایت نشکله. غټ رجال الله اول په پیرس کې انبیا دی، یو لکه څلور وزره کم زیات انبیا خدای پاک را لېږلي. کتاب الله هر یو ته کتاب صحیفه قانونونه په لاس باندې ورکړي دي. اوس که صرف کتاب وای کفایت کړای، بیا انبیا ولې منتخب کول؟ که صرف انبیاءو کفایت کړی دی هدایت لپاره، بیا کتاب ولې ورته نازلوه؟ نو معلومیږي چې د خلکو د رهنمایی، د خلکو د پویولو، د خلکو د هدایت لپاره دواړو شیانو ته ضرورت دی، چې یو کتاب الله بل رجال الله. لهذا که یو څوک دعوهګیر دی، که سړیتوب شي، خو چې په قرآن علم نه وي، په دین علم نه وي، په دین رفتار نه وي، دا ګمراهي ده. که په اواره الو ځي استدراج ده. دغته ولی او دغته اوس وخت کې خو نبیان اسې نشته چې مخکې وخت کې خوارخ کار کول د نبوت دعوې درلودې، حتی د نبی علیه السلام په وخت کې هم درلودې. هغه ته نبی ویل کېږي دجال ورته ویي، چې دعوه د نبوت وکې هم دجال ده، ځکه کتاب الله نشته ورسره، په دروغه لګیا ده. دغسې کتابونه چې د قرآن او د سنتو د خلاف د دین د کتابو خلاف چې هر څومره ښه قوانین څوک وضع کړي، د انسان د هدایت لپاره هغه کفایت نشي کولی. هغه د ګمراهي ذریعه ده. که ذره شته که هر کتاب ده، خلک به تباه کوي. اوس دا چې موږ خدای پاک ته په هر رکعت کې، په هر لمانځه کې سوال کوو چې خدای پاک د نیکو خلکو په لار مې روان کړي، د بدو نه مې وساتي. نیک خلک څو دي؟ څلور ډلې دي: انبیا، دوم صدیقین، دریم شهدا، څلورم صالحین. اوس د دغو په لار باندې رفتار الله ته چې سوال کوو، د دغه نو څه معنا ده؟ د نبی په لار روانتوب وخت کې خو څه مشکل نشته. خو نبی خدای پاک رالېږلی ده د خلکو د هدایت لپاره، کتاب ورسره ده، معجزې ورسره موجودې دي. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول کې براشي. د صدیقینو لار غواړو،
صدیقین څوک دي چې لیاري غواړو مګه صدیقین اولیاء کاملین هغه څوک چې رښتونی وي په دعوه د اسلام کې په دعوه د ایمان کې عمل خاص او خاص د خدای د رضا د پاره وي وای صادق هغه چاته ویل کیږي چې صادق په دعوی د احوالو کې طالبی او حال ده مجاهد توب یو حال ده صوفی توب یو حال ده ملا توب یو حال ده پیری یو حال ده چې دا خلک دعوی لري اوس نو که سړی د کور نه ووت په بستره یې اخیستې ده کتاب ورسره ده په مدرسه کې پروت ده په ظاهر نوم د چا یادیږي اوس نو دغه طالب که په دغه دعوه د طالبي کې رښتیا و چې رښتیا یې په دغه نیت وتلی و چې د خدای پاک دین زده کړم د خدای پاک په دین عمل وکړم الله راضي کړم نو دا رښتونه ده په دغه دعوه کې او که نه چې کور د کاروبار نه به خلاص یې هلته به د خوراکو د چکاک بندوبست موجود یې د کمرې د کرایه نه به موجود یې نور به ګرځي په بازار کې چکرې به وایې دا طالب نه ده دا دروغجن ده په دغه دعوه د طالبي کې راغلی یم ترجمې ته مثلا لکه نن موږ طالبان یو د ترجمې کور پرېښی قریبان پرېښی راغلو ترجمې ته چې د الله کلام زده کوو د الله د رضا دپاره آداب مو دا دوه ورځې تاسې بیان کړي دي اوس نو که موږ رښتونی یو په دغه دعوه کې د قرآن عظیم شان هغه آدابو کې چې ما د ایمان او د محبت او د عمل او ټولې خبرې شیان درته کړي هغه به په ځان کې راولو که نه او که نه راغلم ترجمې ته ګرځم په بازار کې شپه ورځ په مجلسو عمل جامه نه وراغوندم چې زه په دغه قرآن باندې عمل وکړم دا رښتیا صدیق نه ده دروغجن ده په دغه دعوه د طالبي کې چې مجاهد دعوه د جهاد لري صادق به هلته وي چې رښتیا من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا که ظاهر عنوان د مجاهد وي او عمل کې مفسد وي خدای نه خسته په نورو لارو روان وي بیا مجاهد ورته ویل کیږي چې دعوه د پیری لري او د خلکو د جوب غل وي جامه ورواغونده د بزرګۍ په عنوان خلکو ته ځان ورمعرفي کوه او پخپله د خدای نه غافله په زړه کې د خدای ذکر د خدای عشق د خدای محبت نمونه نه وي دروغجن ده دا کاذب ده که په اوا الوجیم استدراج ده دا ولی د خدای نه ده نو صادقین وای اولیای کاملینو ته ویل کیږي چې په دعوه د ایمان کې صادق په ټولو فرموداتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې عمل کوي د زړه په اخلاص او په محبت کوي نو دوه مقام د انبیاو نه راورسته دي دغه ده دریم د شهداو چې ځان د خدای پاک مال د خدای پاک د دین د حاکمیت لپاره مصرف کوي ځان او مال د خدای پاک د دین د حاکمیت په خاطر مصرف کوي تر دې پورې چې خپل ځان هم قربان کړي او څلورم هغه صلحا چې یغو د خپل اصلاح پوره پوره کوشش کړی وي خو مقام د ارشاد او د تکمیل ته نه رسیدلی خپل ځان په شریعت مستقیم کړی وي لکه اوس طالب د روان ده تر دورې پورې ورسیږي خو کله د ملایي مقام خدای پاک نه پراولي په پوره دین د عمل کولو کوشش کوي خو هغه مقام د ولایت ته نه رسیدلی اوس موږ خدای پاک نه دغه څلور لارې چې غواړو تفسیر معارف لیکي تفسیر یعقوب چرخی لیکي تفسیر عزیزی لیکي تفسیر ابن کبیر لیکي دا ټول وایي د دغه ځای نه ثبوت د تصوف کیږي چې اولا نه خدای پاک ته موږ سوال کوو دستي بیایي صراط الذین انعمت علیهم خدای د یغو خلکو لیار غواړو د یغو خلکو لیار نو څه معنا ده اطیعو الله خو معلوم ده اطیعو رسول خو معلوم ده د صدیق لیار چې غواړي خو بیعت پکې چې غواړي نو څه شی پکې بیعت پکې د هغه د ارشاداتو موافق چې د شریعت اصول کوم قوانین درته ذکر کړي د هغه موافق به چلیږي وایي دا اوله نه ثبوت د بیعت په صورت فاتحه کې د دغه آیات مبارکه نه ثابتېږي خو دا چې سړی بیعت کوي په څه نیت به یې کوي او دغه بیعت بیا انسان ته څه وربښي بیعت تعهد ده اغه
عالم زر کی چې موږ وعده کړی دی هغه دی وعده دی یادولو دپاره خدای پاک انبیا را لیږلی دی. نبی علیه السلام په آخر نبی دی، دغه نه بعد بل نبی نه راځي. زموږ عقیده ده دغه کار د ده څوک کوي چې دا عهد د خلکو نه اخلي چې زه به په شریعت باندې کوم، دا به د ده وارث کامل اخلي. اوس د دغه شیخ په لاس باندې موږ بیعت کوو، توبه وباسو د ګناهو نه. بیا هغه د موږ په اولو شرطو کې دا راته ذکر کوي چې څومره دی چې په وس پورې ځان به په شریعت برابرې، موږ وعده ورسره وکړه. اوس نو چې ځان برابرول په شریعت مطلب شو چې زه به ځان په شریعت برابروم، نو اول به دا بیعت په اخلاص وي. صرف تملق به نه وي، داسې نه چې ځان په خلکو کې په دې ورمعرفي کې چې زه هم د تصوف سره تعلق لرم، د پیر سره تعلق لرم، عقیده مې خرابه نه ده. صرف په دغه نیت باندې به نه وي، نه رښتونی چې د ځان د اصلاح نیت به وي چې خدای پاک د ما په اخلاقو کې اعمالو کې د تصوف غرضو دا شیان به بیا وروسته ذکر کړو چې هغه خدای پاک په ما کې راولي. غرض مقصد تصوف ډیر ذکر کیږي، من جمله دی غونه یو ازاله د اخلاق رذیله او ځان متحلا کول په اخلاق حسنه و، چې په ما کې تکبر ختم شي، په ما کې ریا ختم شي، په ما کې عجب ختم شي، په ما کې محبت دنیا ختم شي، په ما کې محبت قدرت ختم شي، په ما کې هغه اوږدو امیدونه د عمر و طول العمل دا ختم شي، په ما کې د مسلمان سره حسد ختم شي، د ما سره د دنیا محبت مې د زړه نه اوزي. دا اخلاق رذیله لری کول، د دغه په ځای اخلاق حمیده په ځان کې راوستل چې په ما کې خدای پاک تواضع راولي، الله صبر راولي، قناعت راولي، توکل راولي، عبادت راولي، حلم راولي، صبر راولي. اوس نو چې دغه غرض وي بیعت په اخلاص، بیا چې توبه ایستی کیږي هغه توبه په اخلاص وي. اخلاص توبه دا ده چې په کومه ګناه لګیا وي چې په اخلاص توبه وایسته بیا به نو هغه نه کې، ځکه د اخلاص توبه درې شرطه غواړي: په تیر عمل پښیمانتیا، د آینده د پاره عزم کول چې بیا خدای پاک نه کم، او په خوله استغفار او توبه ایستل چې الله معاف مې کې. درې سره چې موجود شو نو خو دغه غواړي چې د تیر عمر نه به پښیمانه یې، آینده به د عزم دا وي چې بیا یې نه کم، نو توبه به په اخلاص وي. بیا چې کوم ذکر درته وښیي هغه ذکر به په اخلاص وي، حضور و غیبوبت کې به فرق نه وي. ذکر د موږ په زړه کې ده، زړه مو د الله تعالی د نظر ځای ده، د الله تعالی نه خو پټیږي نه، پټ او ښکاره نه. په ټولو اوقاتو کې چې راته حکم دا ده چې بیا به په هر حال کې ذکر کوي، نو خو په ذکر کې چې مخلص وي په لارې ځم ذکر کوه. د موږ د ضایع اوقات، زه ملګري ته ډیر دا وایم، ملا د عذر دا کوي چې زه کتابونه مې ډیر دي په مطالعو لګیا یم، په درس لګیا یم، وظیفو ته وخت نه لرم. طالب دغه عذر کوي، مجاهد وایي چې زه په جهاد لګیا یم، دغه عذر کوي. په ذکر کې عذر قبول ده. حضرت ابن عباس رضی الله عنه وایي عبادات دوه قسمه دي. بعضې هغه عبادات دي چې عذر پکې قبول او حدم لري، محدود دي، او یو داسې عبادت ده چې نه حد لري نه عذر پکې قبول ده. لمونځ شواروز کې پنځه وخته ده: تحریمها التکبیر وتحلیلها التسلیم. حدم لري، اول آخر رکعتونه معلوم او وخته معلوم، هر څه معلوم دي. خو په سفر کې دوه در معاف دي، په مرض کې په ولاړې نشي درېدی، په ناستې کې نه، په ناستې نشي په پروتې، عذرونه پکې قبلیږي. که د دغه نه مو ووتې په اشاره یې وکړه، په اشارې نه مو ووتې بیا مؤخر ده، که جوړ شو بیرته به راګرځې، که نه دغه در معاف ده. روزه په کال کې یو وارې ده، خو د عذرو په بنیاد خوړل روا دي، بیرته به بیا قضایي راګرځې چې موقع بیرته د قضایي درته پیدا شي. زکات په کال کې یو وارې ده، حج په عمر کې یو وارې ده، خو عذر په قبول ده. نه په مسکین باندې زکات فرض ده، نه په مسکین باندې حج فرض ده. ارکان دي اسلام دي، خو عذر ده. سړی مسکین ده، نه حج په فرض ده، نه روژه په فرض ده، زکات په فرض ده. اما د ذکر په باب کې وایي نه حد معلوم ده چې څومره، نه عذر قبول ده. ولی ابن عباس رضی الله عنه کله خدای پاکي اذكر الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، په ولاړم ذکر کوي، په ناستم ذکر کوي، په پروتم ذکر کوي. د انسان عمومي احوال چی دي؟
خدا قدر دیا ولاری ناستیا پروت او کله د چوی یا ایه الذین امنوا اذكروا الله ذکرا کثیرا ای مؤمنین علا ډیر یاد وی ډیر سمانه په ولاړې په ناستې په پروت په سفر په هزار په صحت په مرض په مسکنات په مړخت په وچا په دریاب په شپه او په ورځ په هر حال کې د څه وخت شته چې الله غفلت موږ پریږدي اجازه وکړي چې غفله شته الله نه خو چې خوراک یم الله په یادوه بسم الله ورته وایه په سنت طریقه باندې کوه چې کا کیم رفتار کوې پروتی کوې هر حال خپل خپل طریقې لري که نه لري عذرونه مزرونه نه دي قبول او ورسره به بیا صحبت د مشایخو وي خو هغه صحبت به په ادب په محبت په اخلاص وي ډیر خلک بیعت وکړي په بیعت کې کلونه کلونه تیر کړي لیکن اثر نه ورته پیدا کیږي بیا کله شکایت وکړي موږ ته ملایان غټ غټ دا وایي چې دومره کاله مې په تصوف کې وشو خو ما هغه حسد نه ورکیږي صریحي راته ویلې دي او په ما کې چې کوم طبیعتونه پخواني و هغه نه ورکیږي اوس ما بیعت خو دې کړی خو بیعت صحبت غواړي صحبت ادب غواړي محبت غواړي هغه شته د حضرت پیغمبر علیه السلام په صحبت کې منافقین ولې نه اوسېده د اولیاء سره ادب کې یو څه خبرې درته وکم د ځان په لحاظ نه وایم په عمومي ځکه چې څوک به د چا مرید وي څوک به د چا مرید وي د چا به چاته اراده وي آینده د پاره د اولیاء په باب کې د ادب ډیر سخت باریک الفاظ راځي حتی حدیث مبارک راځي عربي بیعت وکړو د پیغمبر علیه السلام سره بیا یې تبې شوې د مدینې منورې ابتدایي وخت کې هوا تبې ډېرې درلودې او په اول وخت کې د اسلام د راوړلو د قبولي شرط دا و چې هجرت به هم کوي راځي به مدینې منورې ته دغه کوچي چې تبې شوې راغی پیغمبر علیه السلام ته سلام ته وایي عقل دې بیعتې ما بیعت بیرته راپسخه کړه نبی علیه السلام څه نه ورته ویلې سبا بیا راغی پیغمبر علیه السلام څه نه ورته ویلې ولې اقاله رواوه خو اقاله خو عن الاسلام راځي چې سیده بیرته لاړشه کافر شه بله ورځ هغه سړی لاړ ایمان یې پرېښی خدای مو دې وساتي کافر شو نبی علیه السلام ویلې مدینه منوره لکه د آهنګر د پخ نغری داسې ده د اوسپینې زنګ سوځي په مدینه منوره کې منافقینو دا نشي اوسېدی د دو حدیث مبارک په هغه کې محدثین کرام لیکي وایي د ده خیال دا و چې بیعت لکه د نبی علیه السلام په اختیار و دا اقاله به هم د ده په اختیار وي وایي نه تصوف وایي د دغه کې حدیث ناخلي بیعت په اختیار د پیر ده که چاته ورکی که نه ورکی څوک یې مجبوره کوی نه شي خو ساتنه او نه ساتنه دا به په اختیار د مرید کې ده که ده د شرایطو موافق زندگی کړه بیعت شته که نه یې بیعت ختم او بعض محدثین د دغه حدیث په تشریح کې لیکي چې د دوه حدیث ته معلومیږي که چا په خپل شیخ په زړه کې اعتراض وکم بیعت مات ته په زړه کې اعتراض وکم بیعت مات ګډ به ورسره اوسېږي خو پیس بیا نه ورځي وایي توبه او تجدید به ضرور ده چې کوي به حضرت پیغمبر علیه السلام ته یو دعوهګر د اسلام یو یهودی په یو دعوه کې راغله حق په جانب د یهودي وه اولا نم یهودی ورته ویل پیغمبر علیه السلام د تاسو په پیغمبر به فیصله وکړه دا منافق ورته ویل چې نه تاسو په مشر ځکه دغه خیال و چې زه خو یم په غلطه او رشپتونه به هلته تیر کړم پیغمبر علیه السلام فیصله وکړه حق د یهود په جانب شو چې باندې راووتو دا دعوهګر د اسلام په دروغو دغه ورته ویل چې دا فیصله نه منم درځه ورشو حضرت عمر ته ځکه حضرت عمر رضی الله عنه خو د کوپارو په مقابل کې ډیر سخت دریزه و د خیال دا و چې د سخت دریزه بونه دا معنی چې که حق کنه حق دی ما به مرګری کیږي دیغه خدا معنا نه و هلته چې ورغله حضرت عمر فاروق راو وخت چې راغه يهودي ورته له ما د سره دعوه و حضرت پیغمبر علی السلام فیصله را وکړه د وی چې زه دانه منم حضرت عمر ته ورځو حضرت عمر رضی الله عنه دعوهګر د اسلام نه پښتنه وکړه رښتیا وی وای او وای ته و درې غزه په فیصله در وکم نه نه و تورې را واخسته نو وای د ار ورځ به نو وای نو د بیان دی سر نه روانه د ټولو په ولی باندې په تکلیف دی قران شریف بیا دی چې اخر کې راځي اخر کې بکینه مخته طرف ته غسر کوشمک نو حضرت عمر صاحب وای دا منافق مرداریک
خلقو چرچا گډه کړ چې مسلمان یې مړ کو خدای پاک آیتونه نازل کړ فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم بیا ثم لا يجدون في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ظاهر اخو تسلیم دی نبی علیہ السلام سره وشو انکار چیری وو پزړه کې خدای پاک نه پی دی ایمان وکړ کنه وکړ دا نه د مؤمن چې پزړه کې اعتراض دی تا په فیصله باندې و کیم تسلیم نشي دا نه د مؤمن اوس نو دا چې وای په خپل شیخ اعتراض راغی چې پزړه کې اعتراض راغی یو ګوري شک لري کول دی یو اعتراض د دغه فرق ته انسان د کله به پیر داسې عمل کوي چې د تا په خیال به د شریعت خلاف درځي شک در ته پیدا شو دیغه طریقې بیا دا کولې چې ازاله د شک وکړه اول که خپل ملایې کتاب وګوره د دغه مسلې د جواز نه جواز دلایل ځان ته معلوم که نه بل عالم ته ورشه دیغه نه پیښتنه وکړه چې دا مسله څنګه ده که بل عالم جواب نه کړ کو بیا د پیر ته پیښتنه وکړه داسې ما چې ته داسې ولې کوې د یو مسلې په شکل پیښتنه وکړه یغه که شرعي دلیل ورته معلوم و دغه مسلې جواب درکې تا ته به قناعت حاصل شي چې دا خو ما خیال دا و چې ناروا ده خو دا خو روا ده او که نه یې ده ته به تنبیه شي دی به ځان ته پام شي چې په دغه عمل خو زه لګیا یم دا خو هغه په شریعت کې جواز نه لري دا خو خیرخواهي ده داسې نه چې مقالې دې محض چې دی څه کوي ته به یې منې خو دا معنا چې بې د دې نه چې د تا دپاره حجت شرعي نشته تعجل کوې په اعتراض کې حضرت خضر علی نبینا علیه السلام حضرت موسی علی نبینا علیه السلام واقعات چې تفصیلي وګورو د تقصیر ځای صرف دغه و چې حضرت موسی علی نبینا علیه السلام تلې وار په پوښتنه کې وکړه کنه یې دته خو شرعي دلایل موجود و خو ده باید پوښتنه کړې وای چې هغه دلایل ورته ویلې بیا تسلیم شو که نه قناعت یې وکړو که نه یې وکړو نو وای دا چې بیعت په اخلاص وي توبه په اخلاص وي ذکر په اخلاص وي بیا صحبت شیخ سره په ادب وي نو بیا هغه غرض چې د تصوفو د خدای پاک ورته پیدا کوي ځکه په صحبت کې اثر ده موږ ته حدیثو کې راځي حضرت پیغمبر علیه السلام څوک چې د اوښانو سره اوسیږي دغه انسان کې تکبر راځي څوک چې د میږو سره اوسیږي په هغه انسان کې عاجزي راځي د یوې ورځې په شپنی نه ګرځېده ګرځېده زه دا مرګره ته وایم چې په یو وخت کې خو دا غټ موټران نه و چې په اوښ کې تکبر ده د غټو بسو والا د کنکیو په موټرو یې دغسې ورخېجي تاسې فکر کړی که په ټانګ کې سپور شو هغه خو نو بیا بیخي دنیا نه ویني چې څومره شی لوی وي په سړي کې لویي راولي د لویانو دا چې څومره د چا دنیا ډېره شي په هغه انسان کې تکبر پیدا شي هر څه چې لویي و ډېروالی پکې راغی تکبر پیدا کوي په انسان کې شپږ منشي دي هغه که ذکر کوم کیسه اوږدېږي دانه اوس د اوښ په صحبت کې په انسان کې تکبر راځي د میږې په صحبت کې په انسان کې عاجزي راځي صحبت صحبت دائمدار و انسان چې د خپل جنس ته چې د نیکو خلکو سره اوسېږي چې یو څو شپې په اخلاص او په ادب اوسېږي دستي به هغه صفت پتا کې پیدا کېږي موږ طالبي زندګي کې خپل مرګری کې لیدلې دي چې سړی د داسې طالبانو سره په کمره کې واړي چې هغه طالبان محنتي وي مطالعه ښه کوي دا لږ طالب هم ورسره محنتي شي خو که یو ښه قابل محنتي طالب د لټانو سره واړي یوه ورځ دوه ورځې درې ورځې پنځه ورځې به هغه خپل عادت موافق مطالعې وکړي خو وروسته د دوی د غږېدانه دای متاثره کېږي هغه هر ساعت چای پخوه هر ساعت مجلس کوه هر څه درځي د باندې چکر ووایي دا روغ طالب هم لاړ شي ورسره ختم شي چې درې ورځې چرچیانو سره کښېنې اعتاب هم د چرسو شوق پیدا شي دا پوډریان ما بله ورځ هم ولیدې دا بازار ته ډک ته پخوا وو خو یو ځای کې دوه پیدا شي درې ملګری بله ورځ بیا ورسره زیږولی بیا څلورم زیږولی بیا پنځم زیږولی په هر صحبت کې اثر ده اوس نو چې د نیکو صدیقینو لیار غواړي چې د هغه په طبیعت کې تواضع ده ته چې په محبت په ادب د ده سره اوسېږي تا په طبیعت کې به تواضع راځي چې په هغه کې اخلاص ته په تا کې به اخلاص راځي چې په هغه کې د دنیا سره د دیندارو خلکو سره محبت ته د تا به د دیندارو خلکو سره محبت راځي چې د هغه د دنیا سره د زړه تعلق نشته بېرغبتي ده د تا به په دنیا د زړه راقطه کېږي بېرغبتي به راځي
موږ روزانه په هر رکعت کې خدای پاک ته سوال کوو چې الله ته دیغه خلق ولیا راوکه چې تا ته مرسي خو ورسره به پریزم کې بیعت وکو بیا په ختم کې یا دینه کو خلق په مجلس کې ټول مجموعه په شواروز کې وګنټه تیر کوم مثلا ار وخت خویم نه خو چاویم یو غنټه ای دا نور عام مجلسونه عام صحبتونه د موږ د چا سره ای د څه کېدای شي چې یو غنټه په اتو غنټو غالب شي مثلا دا شای ډیر موثر ده دلته وګټي څه شای پیدا کی څه باطن کې څه نور پیدا شي خالته بیرته د دې خلکو سره کینی چې دیغه باطن ټول د قدرت نه ډکته خو دیغه سره محبت دیغه سره مرګرتیا بیرته دیغه سی پتا تر نقل کی نو پتا کی بڅنګ اثر راشي د نه کو خلکو سره په میاش کې یو واره ملاقات ته یا په کال کې یو واره ملاقات ته یو واره پیریو مریدین ان سبا پته چې عنوان ده مخکې خو بلکه مدرسو اړول به په خانقاه وکي اوس په کال کې یو واره ورځي بیا وی چې د ملاس کال په تاسو په کې وته په ما کې ترقینه راځي خلاص کال کې په کال کې یو واره ورغله دا نور وخت ټول د دې خلکو سره تیر ده چې دی غوزرونه د چا سره آشنا دي نو سورته فاتحه مبارکه کې دا وایي په خپل د تفاسیر لیکي چې تعلیم د تصوف ته بیعت ته نور خو د بیعت ثبوت قران او په حدیث کې ثابت ده قران کې ذکر دی بیعت او راځي په احادیث کې هم راځي او حدیث عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه ده صحابه مبارکان ناشتي نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته یې تاسو د ما سره بیعت وکړئ په دوه شرطو باندې بیا که چا په دوه شرطو وپا وکړه اجر په الله ده چې الله به جنت ورکړي خو که چا وپا ونه کړه که خدای پاک په دنیا کې عذاب ورکو امید چې په آخرت کې به عذاب نه کې ور خو که په دنیا کې عذاب ورنکو نو ذاتي حال متردد ده چې که خدای پاک خوښه و دې عذاب ورکوي که نه یې معافي کړي قرآن او حدیث دواړه په دغه باندې ناطق بیا به د هغو مجلسونه ځای په ځای باندې نور هم کوو اهدنا صراط المستقيم خدای پاک موږ ته وښیه لیاره برابره صراط الذین انعمت علیهم لیار دی هغه کسانو چې تا نعمتونه کړي دي په دې باندې چا څلور ډلې دي انبیا صدیقین شهدا اولیا صلحه کوم نعمتونه یې پیغو کړي نعمتونه دوه قسمه دي یو نعم عامه یو خاصه کافرم الله پیدا ده مسلمانم الله پیدا ده کافر تم روزی الله ورکی مسلمان ته مورکی کافر تم اولاد الله ورکی مسلمان ته مورکی کافر تم قدرت الله ورکی مسلمان ته مورکی دا نعمتونه خو عام دي انسو جن خود څه کوي حیوانات ته مورکی دا نعم عامه نه دي مراد دا خو په ټوله دنیا دي معلومیږي یو خاص نعمتونه دي په دغه ټلور ډلو نو دیغه خلکو خدای پاک زلیار غواړم چې تا خصوصي نعمتونه دي په او خصوصي نعمتونه چی دي انبیاء او ته خدای پاک تجلیات ذاتیه دائما بلا واسطه نصیب کوي د خپل ذات انوارات او تجلیات په دې باندې دائمی وي او په منځ کې واسطه بل انسان نشته اول فیض دی ته وي بل پورته دیغه نه بل څوک نشته دائمی وي او بلا واسطه وي صدیقین هغه دي چې یغو ته تجلیات ذاتیه دائما خو په واسطه دی پیغمبر علیه السلام شهدا چې دي یغو ته تجلیات آنیه دائمی نه دا د شهادت په وخت کې کوم هغه حدیث ته وګورو چې دا دی بار بار تمانه کوي چې خدای بیا می شهید کی بیا می شهید کی چې جنت تم لا چې بیا وی چې بیا می ژوندې کی بیا می شهید کی وای دا د شهادت په وخت کې یو خاص تجلیات ده ته پیدا شي چې هغه په هیڅ وخت کې دنه ولیدلې خدای یو خاص آن ده دائمی نه دی او صلاح او ته تجلیات فعلیات اول شروع کیږي ذاتیا نه د صفات فعلیه او تجلیات شروع کیږي هغه بیا کله د برق خاطب په شکل وي لکه یو پرک چې شي بیا استعدادو کې فرق وي چا ته دائمی وي بیا خو نو وروسته عروج کیږي د تزویل د صفاتو نه صفاتو ته بیا د صفات ذاتي او د خدای پاک لکه صفات فعلیه او انوارات شروع وي بیا د صفات ذاتي او شروع کیږي بیا د شویناتو بیا د اعتباراتو بیا یې غوتم اخر خدای پاک مقام دی تجلیات ذاتي او نصیب کوي اوس نو د دغو خلکو لیار غواړو چې خدای پاک د تا خصوصي انوارات او تجلیات په دی باندې چې هغه دغه څلور ډلې دي خو د دغو مانع کفر ده
گمراهی ده نو دستی سوال که چه خدای پاک دیگو خلقو لیار نگوارو چه تا غذاب پیغو شوه ده چه یهودی یا گمراهان دی چه آغا نصارا دی او ادب دادا پا عام المنظور که چه مگو تاچی ویو سورت پاتحای مبارکه چه خلاص شی آخر که با امین ویو دا امین دی دعا مهر ده دا پا عام دعا و کم پا کار داده چه پا آخر که امین ویو عام دعا چه قبلیگیم یولس دولس شرایطی ذکر کیگی پیغو که یو شرط داده چه پا آخر که امین ویلش اول آخر درود شریف وی او بیا امینم ویلشی حضرت پیغمبر علیه السلام ویه چه امام چه ولو دالین ویه تا چه امین بیا ویه یه دی چه امین چه دی امین دی ملائکو سرا موافق شو علای مخی گناهونا ماف که ارد سه دعای قبولی که مخی دعا دا اهد انا صراط المستقیم امام دعا وکړه موږ امین پویایو امام دعا دیم امین وی موږ امین پویایو دام دی آداب دی سورت فاتحه مبارکه چې سورت فاتحه مبارکه خلاص شي په اخر کې امین ویل شي نور خطا پاسیر ما درته ویل چې تر څه پورې ماته یو شایم نه دی راوړی بغاسې په پورته یو کیسه کې راګیګو پرون ما مالته مولوی صاحب دوت ویل نن خو ان شاء الله الحمدلله خلیفہ صاحب سره نن به شي راوړی خو تر څه پورې نه و الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حضرة رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ارزقنا علما نافعا وفهما كاملا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب كريم موږ ټول ته خپل رضا نصیب وګرځي آینده ژوندم خدای پاک استقامت شریعت نصیب وګرځي تیر ټول کړه ګناونه مو مغفرت نصیب وګرځي الله توفیق دې طاعت او دې عبادت او بندګی را ته نصیب کړي د قران عظیم شان په فرموداتو باندې مقتدی عمل کول توفیق نصیب وګرځي خدای پاک طرفه العين او عقل خپل نفسو ته مسپاره څومره مسلمانان چې موږ ته دعاوي کوي دې موږ نه دعاوي غواړي اخلاص کې محبت کې خدمت کې معاونت کې الله تعالی دې ټول په شر درس حاجتونه دینی او دنیوي دې غیب دې خزانو پرک دی اپاتو بلیاتو مشکلاتو نم حفاظت نصیب وگرزه خدای پاک دی دا قرآن عظیم شان دی ترجمه توفیق ترات نصیب وگرزه پا خیر و پا عفیت اختتام تورسه طول و مرگری و مشکلات حل وگرزه موانع ختم وگرزه خدای پاک طول و حفیظی مضبوطی که مطالعه جاری که شرح صدر دی طول و نصیب وگرزه اموگ دی پاره خدای پاک زریعه دی خپل قرب و دی خپل دوستی وگرزه الله داغ سرات مستقیم بانده مگر روان که الله تا موصل که دی تا دی جنت لایق موگرزه تر پتل عین و اقل مخپل نفسو تا مسپاره بار عمل کې مخدای پاک اخلاص او د تار زار نصیب کې الله تعالی د اسلامي حکومت په اسلامي چوکاټ کې دائم او ثابت وګرځي یمګ د مشران او نیتونه صفا کې خدای پاک غیبی نصرتونه او کې حفاظت او کې کشران او مشران ته توفیق د نعمت عظما چې د اسلامي نظام د دغه شکرانه توفیق خدای پاک نصیب وګرځي الله طرفه العين او قلم خپل نفسو ته مسپاره اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولتلاميذنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأخوالنا ولخالاتنا ولعمامنا ولعماتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولأسهارنا ولجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.